دا خټه مټی نه دای رمیش د کور دی لازم کور دی یو خو مو بودی دی خو مو بودی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید دے ٹول ب ٹک ٹاک و خوبم خطیری کی دے نیو وی لاکھ سارا ستا سو پہ خدمت کی حاضر ہم ناراض ہے چننن بلاگ شروع تو است خندا ہے شیخ ہے ماں اور بھی تم بھی بل پن ہر کو شکار دے گنام جدا سلا جے نے دا وا تو چدا خندا شی نہ رہی جیسا راجی تک ہو رہا جتنے ہوشی خاندہ ہے ماں دا لٹ سرے دا تالا پریک بھجن زمون نہ میوے اور سا تالا کی دا شیر خاندہ دے اخری تو ماستان اسا لاکڑی دارو گلے وائے آر سلاک ہے نا ادھے کسا جی اگو رہے نو اس پا آر ستش نو اس نا آئے دے پکی دغا دے او شیٹ دغا پکی بھی نئے دغا انزر اخرا گاڑے گورا کنا سمرا سپا دے ماشاءاللہ بھائی دی سے خبر دا کنا ستا سرما یو چیلنج ہے چی لس ورز بزا چینی نا استعمال ہوما نن سلورم ورد زما دوم را دیر پا سر در لے کنا نن لگ لگ کم دے لگ لگ معمولی خلق نرے نرے دردی کنا چینہ نے تاسو ہم پریزو کہ گورے دیر زیادہ تا پای دی دا چینہ جنہ استعمال ہے تاسو لس ورز استعمال میں کہ تاسو تا ٹینشن انزائیٹی وغیر عرصہ ختم شی مو شاید خیر زر را گیا نن زر را گیا زر را گیا دا ولیر نن زر علی دا پدج به کیمرا کیم پایلا ست بیز دی بی پاور کی دا غو پاور کی نا نا د تا پدج د ډیلی ولاګینګ شروع کړای دی په ما بس بیا باس کای وزر ز بای نن درې مورت چې باران وریږي او انسان وی یار ز سو کم په کیمرا کې بتنګ شي بار بتنګ شي بار دروته سړی نشي اکرا بس ټوټی شو اکرا بس ټوټی نه اکرا وړو ټوټی شو مطلب باران جو شو سورج نے سمرا کھولے گورے شین کے را رہے شاید اب بیک گراؤنڈ کچھ کم کاس تاسو نہ تاسو بوجھ لگے دے ما شوم دے ډیر زت خو دے لگا ساده ساده کاری کنا زوم په ټول مرګرو کنا دے لگا یو مرګر زوم ملیشا ته زی راضی شاید یو پولیس کې دے ټرپ کولا یو لگا مطلب بینک کار کړي دے په خپل لگا ما سلور پنځه کال په یوټیوب کې کارو کو لگا خو ایکسپیرینس پار سکے او بم ټول کې خبر ټول نغټ گن کپ سوکته دای نیم دی دا یو جمالا ز چینی نس خورم شوګر مال نه خکن نه ځان نه بچ چینی راغست را او مال بیا خو کې چټو له پخ کړه زما را پات ثانک یو یارا واټ ا پلیس واټ ا بیوټیفل پلیس واټ از پینٹ ا پینڈکس پلیس پینڈکس پینڈل اور ارے پیسی میں رچو جا بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ شی چھڈی
بای دا لوکیشن چک کړئ سره په سومره ښکلې ځای دی او دا زموږ د کور نه صرف 2 کیلومتر لري دی اوس په دا چاول خورو چاول بدل ته خورو په دې منځ کې به کې دوه کنه صحیح صحیح به ته کینو ماشاءالله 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 وټا چاول وټا بیوټیفل سومره مزه کې یار وه وال چاول دی نه به تاسو ته خوړ بغاړه نوش کو دا ویو سی کا ته مو شاید سومره ښکلې ویو دی یار حد دی به وګوره ته او په دې باوجود مونږ زول لري لري ځین ته چکر لزو کنه چین بارډر ته مونږ ته لو خړې لوټي ویل د سره په او دا به جان تا ته په گیفت کې شي صحیح ده دې طرف ته خړ بایږي او دې طرف ته شنه پټي دي او دې طرف ته د شنه پټي دي ماشاءالله انور راو هو ته درې ورځې پاس ډیره زیاته مزه کوي یار دا لوکیشن وینه ته دیس از دا چر دا زوم مرګرو خوراکو کو او کته غنی کته راوښته دي الهغه مرګری دا غن تاسو لیک کته راوښیرا دا همړه سپی به خوري سپی به لای دا غن بسنګ سپی خوري یارا دا ډیر تاسو غلطی وکړار دا ته دا ځه غندګا و یارا دا خلک سیټ ټکی دي چرته مړه به زموږ دا خوړل نه دي تر ډیر زیات خولې سپای خدا پور کارخانه چی نه د دې د وجه دا وبو تک سپینې شي بیا په دې کارخانو باندې ډیر ورځې پابندي و تقریبا 20 ورځې کو 15 ورځې دا بند وي نه دا وبو ډیر زیات سپای شي اوس 2-3 ورځې شو چې دوباره کارخانه شروع شي دي نه وبو رو رو بیا خرابېږي خړې دا د وړه زما مرګری دي لا یو خارون خان دی یو مشاهد خان دی او خوشاله شنه پټي وینه یار حد دی حد دلته بر عدالت ته تحصیل د ټولو افسرانو کورونه دي او دفترونه دي او هر څه دلته دي بر او غره ټیزړو لاړل سومره لري پاتې شو په دې سر باندې لار ده دی خو مو بودی دی خو مو بودی خارون یو تپوس کو ډیر خولې تپوس نه ساپه کوی مې نه جوړ کیږي مې نه جوړ کیږي کنه مې نه جوړ کیږي کنه ستا تپوس ولې نه جوړ کیږي وګو کنه جوړ کیږي ولې بنه نه جوړ کیږي زیندا شین دې وی نه کنه ونی شینکه تکشین اسمان او خارون او خوړ سمره مزه کوي یار ډالر تاسو نه دا دې طرف ته مینه دا لار تللی ده دا لار تاسو نه په ګرمه کې چې کله دا ونی ګوري شي پاڼې ماڼو کې کنه او د دې لار په مینس کې زی مطلب سور یو ډیر زیاته مزه کې ډ ټور لار په سور باندې دا خو سومرام خوازه دا لار ټوله په سور باندې دا او دې سایډ ته باندې خړ بهږي او دې سایډ ته داش نه پټي نو ډیر زیاته مزه کوي خارونا وړکوا دې وړکوال ته سو مړکه می غره چې تر شړلې یا غو برندو تا وز غټ سیم په لوګالې می خمر شړلې غو امر شړلې ځان می مر شړلې دې پوه شو تاسو سر مرکو پانی مانی بل خړې ما پانی نه خړې ما با خپل کلام وایم وی می په شکل ولام بز ته مهرباني ثانکس تر شړلې چرته بابا ها تا چر تر شړلې نه نه دا جن می نه کړې او لامبل لامبل لبراتلو السلام علیکم بای دې څه خبره چې د خوړ غاړې تر هوتی او خچا کرما کرم و لګاو بای دا پور بلډینګ چې نه دلته دای د ټول د هسپتال دې بونه راخه ستاسو سره ملاقات په نور په سټوډیو کې کیږي د رمیش سره بای بای دا پکې سین دې خپل امیزا گڈ مارننگ گڈ نائٹ گڈ نائٹ بولے ایسا ٹائم نہیں آفٹر نون گڈ آفٹر نون جیا خیر خیر دی سکول نے سے ٹائم راغ لے سکول لے پا شل میں ڈکم درا لما سبق لینے سبق چھٹی گا دا جرسی تا روزانہ اور جو جرسی کو کلا کلا اوبا سکنا اوبا سمے بے گندما دا خټه مټی نه دای رمیش دکور دی زم کور دی ډیر ښه دی دا ولې نه اخبار نه زم په خانی دی
رمیزا په یوټیوب کې تخت ترزیب سلام کړی دی او هغه چې د رمیز د خلې نه مال جواب راغی جواب ولورکا وعلیکم السلام څنګه هي په ما کې منځونه کیرا تخت ترزیب نو مال کنه تخت ترزیب څنګه هي برابر ټیک ټاک وړه دی هدي خزه ده خره امید دې چې دا ویډیو بس تاسو خوښ شي وي کو تاسو خوښ شي وي نو زنګ ویډیو لایک چینل سبسکرایب کوم له اجازه تر کې در روان ویډیو انتظار کوی د الله فهمه صبر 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 زه خبر کوم وای زوم ویډیو تاسو ګوره لایک کوی نه لایک کوی ها ټیک ټا لایک کوي ها رمیس خبره صحیح ده تاسو ویډیو لایک کوی نه زوم لایک ډیر زیات کم راځي لایک کوی کمنټس کوی